طالبان وی چار شمه هم لامریکایي استازو سره په دوحه کې مذاکرات دوام او په پای کې به ولسته یو ښه زیری ولري. د طالبانو د قطر دفتر ویان سویل شاهین ویلي مذاکرات روان دي او دواړو لوري توافق ته نږدې شوي دي. د ده په خبره د مذاکراتو په پای کې به ولسته یو ښه زیری ولري. د طالبانو امریکا ترمنځ نهم پړاو مذاکرات په قطر کې روان دي. ویل کېږي چې دواړو لوري د هوکړې پر سر توافق ته نږدې شوي، راتلونکي کې به یو لوی محفل کې لاسلیک کړي. ټاکل شوی تر نویو مذاکراتو وروسته زلمی خلیزاد افغانستان ته راشي او د مذاکراتو معلومات له افغان حکومت سره شریک کړي. افغان حکومت هم ویلي د قطر د مذاکراتو په اړه معلوماتو ته په تمه دي. د قطر مرکز دوحه کې د افغان سولې په اړه د امریکایي او طالب استازو مذاکرات د تېرې شپې تر یوې بجې پورې دوام درلود. دا په دوحه کې د افغان سولې په اړه د امریکایي او طالب استازو ترمنځ د نهم پړاو مذاکرات اوومه ورځ ده. دغه مذاکرات د تېرې اونۍ د پنجشنبې په ماښام پیل شوي دي. راپور نوې ټاکل شوی د دواړو لورو ترمنځ سوګړلیک د قطر مرکز دوحه کې لاسلیک شي چې کره ورځ به په څو ورځو کې ژر اعلان شي. د امریکایي او طالب استازو ترمنځ سوګړلیک د لاسلیک مراسمو کې د قطر د امیر تر څنګ د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ګډون د شمېر نورو هیوادونو استازي هم ګډون کوي.